बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11 बायोलॉजी दा टॉपिक थे कम्प्लेक्सिटी इन एनिमल्स दा क्लास 11 बायोलॉजी कम जी चैप्टर 9 दे नो दा बाकी टॉपिक थे कम्प्लेक्सिटी मतलब दा दे कम मंगा लिविंग ऑर्गेनिज्म तो गुरु द लिविंग ऑर्गेनिज्म जी कम स्ट्रक्चर दे दागे जी कम शेप थे दे چې په کومه طریقه باندې الله پاک ډیزاین کړی دی په کومه طریقه چې جوړ کړی دی نو دغه ته موږ کمپلیکسټي وایو نو اوس دا کمپلیکسټي په دې کې مطلب دا دی چې دا ارګانیزم چې دی په دې کې ډیویژن په څو طریقو باندې چې دی کیږي بیا په دې کې د ارګنز ارینجمنت چې دی هغه په کومه طریقه باندې کیږي په کوم پوینټ نه چک چاپیره د ارینج شوي دي نو دغه ته مونږ وایو کمپلیکسټي ان انیملز اوس په دې کې اهم خبره څه ده چې یو میټازوا ار کلاسیفاید انټو ټو ګروپس on the basis of symmetry of the body animals طرف ته اشاره ده چې د دې چې کم ډیویژن دی هغه دوه ګروپونو ته چې دی شوی دی یعنی د دوی کم باډي پارټس چې دي هغه چې په کومه طریقه باندې ارینج شوي دي نو په دغه بیس باندې کم انیمل چې دي هغه موږ دوه ګروپونو ته ډیوایډ کوو د انیملز کم باډي پارټس په کومه طریقه چې دا ارینج شوي دي په کومه طریقه باندې دا ډیوایډ کیږي نو د هغې په بیس باندې انیمل چې دي دا زموږ سره دوه قسمه دي په دې کې یو ګروپ ته موږ وایو ریډیټا په دې خبر باندې ځان پوه کې ریډیټا چې د موږ څه ته وایو یا زه دا وایم چې ریډیل سیمیټري چې دی هغه څه ته وایي نو ریډیل سیمیټري یا ریډیټا ډیفینیشن داسې دی چې ارینجمنٹ اف باډي پارټس اراوند ا سنټرل پوینټ لایک ا ویل که تاسو یو پهیې ته وګورئ نو د پهیې چې کوم منځي هغه یو وسپنی د هغې نه چاپیره چې کوم څیزونه ارینج شوي نو دغې ته موږ ریډیل سیمیټري وایو یعنی داسې ارګانیزم چې د یو پوینټ نه د هغې باډي پارټس ارینج شوي باډي پارټس چې دی هغه پیټ شوي دغې ته موږ ریډیل سیمیټري وایو یا ته موږ ریډیټا چې دی هغه ته وایو Now, those having a radial symmetry are included in great radiata. هغه ارګانیزم چې په هغې کې ریډیل سیمیټري چې ده هغه پکې شوي یا پکې ریډیل سیمیټري دا ډیویژن چې دی پروت دي نو دغې ګروپ ته چې دی مونږ ریډیټا چې دی هغه ته وایو یعنی ریډیل سیمیټري ما تاسو ته وی یو پوینټ دی د هغې پوینټ نه چاپیره ډیر ارګانیزم ډیر باډي پارټس دی ارګانیزم داسې دي چې دغه پوینټس نه چاپیره پیټ شوي دغه ته موږ ریډیل سیمیټري وایو او د ګروپ ته ریډیټا وایو دیئر باډي کین بی ډیوایډډ انټو ایکول پارټس ان مور دین ون پلین د دوی چې کوم باډي پارټس دي هغه د یو پلین علاوه په ډیرو حصو باندې چې دی هغه تقسیمیږي او اوس په دې کې چې کوم ریډیل سیمیټري په کوم ارګانیزم کې نو د هغې اګزامپل لی جیلی فش او سټار فش که جیلی فش او سټار فش ته موږ وګورو نو دا به موږ ته داسې ښکاري شي چې د سټار فش او جیلی فش کوم ارګن چې دي هغه د پوینټ نه چاپیره چې دي هغه پراته دي بل دا ارګانیزم چې دي نو دا زموږ سره ډیپلوبلاستیک دي ډیپلوبلاستیک موږ څه ته وایو ډیپلوبلاستیک موږ دې ته وایو هغه ارګانیزم چې د دوی چې کوم باډي ده نو هغه د دوو لیرز نه چې دی جوړه ده د هغې دوو لیرز نه هغه ارګن چې دی هغه په وجود کې راځي په دې کې زموږ سره جیلی فش شو په دې کې یو بل ارګانیزم دی انیمونز ورته ویلی کېږي کورلز ورته ویلی کېږي او نور داسې میرین ارګانیزم چې دی هغه کېدی شي بیا په دې کې چې کوم ارګنز دي ډایجسټیو چیمبرز دي پکې سرکولیټري سیستم دی پکې ټیک شو نو دغه زموږ سره ډیپلوبلاستیک دي بل د دې یو ګروپ یې ورکړلی چې نایډیریا آر انکلوډیډ ان دیس ګروپ ما چې د دې نه مخکې کوم تاسو ته خبرو کې هغه ډیپلوبلاستیک دي خو ریډیل سیمیټري چې په کوم ارګانیزم کې دی نه هغه یاد ساتئ چې پای کې یو زموږ سره سټار فش دی جیلی فش دی او نور داسې میرین ارګانیزم دي خو د ټول نه کامن ګروپ چې دی نه هغه نایډیریا دی بیا زموږ سره بایلیټیریا یو ګروپ زموږ سره ریډیټا شو خو بل زموږ سره بایلیټیریا شو یا به مونږ دا وایو چې بایلیټرل سیمیټري ده پکې نو بایلیټرل سیمیټري مونږ څه ته وایو چې بایلیټیریا هغې ته وایو چې هغه انیمل چې پکې بایلیټرل سیمیټري بایلیټرل سیمیټري ډیفینیشن دا دی چې وین باډي کین بی ډیوایډډ ایکولی انټو ټو پارټس الانګ ا ورټیکل پلین چې کله مونږ د یو ارګانیزم باډي چې دا هغه مونږ دوو حصو ته ډیوایډ کو په یو ورټیکل پلین باندې نه هغې ته مونږ بایلیټرل سیمیټري چې دی هغه ورته وایو او باډي اف دیز انیملز کین بی کټ انټو ټو هالز او د دې انیملز کومه باډي چې دا نه هغه مونږ دوو حصو ته چې دی هغه تقسیمو نو دی هیو لیفټ سایډ په دې کې به یو ګس طرف راشي ان رایټ سایډ افټر کټینګ چې کله یې کټ کې په ورټیکل پوینټ باندې نو په دې کې به تاسو سره یو لیفټ سایډ راشي بل به تاسو سره چې دی رایټ سایډ راشي او دی پوزیس موسټلی انټیریئر ان په دې کې به تاسو سره یو انټیریئر ان راشي بل انټیریئر ان مونږ دې ته وایو چې دا هیډ طرف ته اشاره کوي کوم سر چې دی دې ته انټیریئر وایي
نو د انټیریر ان پوزس ا هډ کم انټیریر ان چې دی په دې کې بسري ان وچ نروس ټیشوز اور کانسنټریټډ په دغه کې نروس ټیشو چې دی هغه پکې راجمع شوی کې دی شي چې هغه سنټرل نروس سیستم چې دی هغه تاسو سره جوړي ان اوپننګ اف ډایجسټیو ټیوب از لوکیټډ او دا غنه علاوه د ډایجیشن لپاره چې ډایجسټیو ټیوب چې دی هغه موجودي نه هغه په دغه انټیریر ان باندې چې دی هغه موجودي د دې اگزامپل یو زموږ سره دی پایلم پلیتلمنتس کې څوک راځي په دې کې پلیټ فارمز راځي دا غنه علاوه ټیپ فارمز پکې راځي په دې کې یو بل ګروپ دی چې هغه د نیماټوډا وای نو په نیماټوډا کې یو راوند وورمز دی کم چې زموږ سره ان سیګمنټډ وورمز نه هغه په نیماټوډا کې راځي دا غنه علاوه په دې کې یو ګروپ دی انیلیډا دی په انیلیډا کې زموږ سره سیګمنټډ وورمز راځي بل زموږ سره مولسکا دی مولسکا چې دی پکې سنیلز اکټوپس وغیرہ داسې زونه راځي بل پکې زموږ سره ارتروفوډا دی چې په دې کې انسیکټس او سپایډرز راځي بل پکې کارډیټا دی چې په دې کې فیش امفیبین ریپټایلز برډز مملز وغیرہ چې دی هغه دا پکې راځي نو چې کله انیمل مونږه تقسیمو on the basis of symmetry symmetry مونږ څه ته وایو یو خلاصه ته هم ځان پوه symmetry مونږ دې ته وایو چې د یو ارګانیزم باډي پارټ چې په کومه طریقه باندې ارینج شوي نه هغې ته مونږ سیمیټري وایو دغه ارینجمنټ زموږ سره په دوو قسمونو دی یو زموږ سره ریډیاټا دی بل بایلیټیریا دی ریډیاټا مونږ دې ته وایو چې یو پوینټ دی د هغې نه چاپېره کم ارګن چې دی په یو ارګانیزم کې هغه بالکل پټ شوي نو هغه زموږ سره ریډیاټا دي دا زیاتره ارګانیزم چې دی دا زموږ سره ډیپلوبلاستیک دی او په دې کې نایډیریا ګروپ چې دی هغه شامل دی بل پکې زموږ سره بایلیټیریا دی بایلیټیریا هغه ارګانیزم دی چې پکې بایلیټرل سیمیټري دا ارګانیزم موږ په منځ باندې دوه کو نو د دوی ارګن ډیسټریبیوشن چې دی هغه بالکل په صحیح طریقه باندې کیږي مطلب ایکوال کیږي په دې کې یو لیفټ سایډ راشي یو رائټ سایډ راشي په دې کې انټیریئر ان موجود دی چې باندې د دوی هډ او کوم ډایجسټیو ټیوب چې دی هغه راځي د دې اگزامپل چې دی پلیتلمنتس نیماټوډ انیلیډا مولسکا ارتروفوډا کارډیټا چې دی په دې کې شامل دي او د ریډیاټا کوم اگزامپل چې دی باندې کې جیلی فش سٹار فش وغیرہ چې دی دا پکې راځي نو ځان سره یاد ساتئ یو زموږ سره ریډیاټا دی بل بایلیټیریا دی لینګویجن کې چې راځي نو تاسو په دې طریقه باندې چې دی لیکلی شئ دې نه علاوه د دې ریډیاټا بایلیټیریا کوم تپوس چې دی ستاسو سره پریکټیکل کې چې دی کولی شي د هغې نه علاوه په ټرو پالس کې چې دی هم تاسو کولی شي که فرض که داسې یو دغه پې راشي کالم A کالم B پې راشي چې فرض که یو طرف ته نیماټوډه لیکل دی بل طرف ته انیلیډه لیکل دی بیا د دې دا خو پایلمونه دي بیا چې د دې ممبرز تاسو سره لیکلي نو په کار دا چې په هغې ممبرز باندې تاسو پوه شئ چې د نیماټوډه ممبر چې دی هغه زموږ سره راوند وارمز دی ان سیګمنټډ وارمز دی بیا پلیتلمنتس چې دی نو د دې کم ممبر چې دی پلیټ وارمز دی ټیپ وارمز دی انیلیډا کم ممبر چې دی سیګمنټډ وارمز دی بیا مولسکا کې یو سنیل دی یو اکټوپس دی بیا به ارتروفوډا کې چې دی انسیکټ سپایډرز دی او کارډیټا کې چې دی فیش امفیبین ریپټایلز برډز مملز یاد ساتئ چې په کارډیټا کې چې دی مملز راځي مطلب دا د انسانان چې دي هغه پکې هم راځي بل به د انټیریئر سایډ باندې ځان پوه کوئ دغه انټیریئر سایډ چې دی موږ دې ته وایو چې لټون له پاسنې په کوم کې چې هډ راځي سنټرل نروس سیستم پکې راځي او دغه ډایجسټیو ټیوب په بایلیټیریا کې چې دی راځي په دې ارګانیزم کې چې دی نو دا خبرې چې دي هغه موجودي دلته کې یو میټازوا د انیملز اشاره ده او کمپلیکسټي موږ اصل کې وایو پیچیدګي موږ دې ته وایو چې یو لیونګ ارګانیزم الله پاک په کومه طریقه باندې ډیزاین کړل د دې کم ارګن چې په کومه طریقه باندې پراته دي په دې کې چې کوم سیستمز وغیرہ کار کوي نو دغه ته موږ کمپلیکسټي چې دی او ته وایو نو امید کوم پوه شوي به نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو ډېر مننه